السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو دا یو ویډیو در سره وګورئ، د هغې نه پس سره بیا نور خبرې کوم. ما سره و په یو اسکول کې هغه مې ولیدو پنځم کې، مینه مې جوړه شوه شپږم کې، رانه جدا شو په اووم کې، او یار مې نه هم زه په اتم کې، او خدایه ناکامې کې چې دواړه یو ځای شونه. دوستانو تاسو ویډیو وکته او افسوس فکار دی په دې باندې چې مونږ اخر کم طرف ته روان یو. زمونږ نظام تعلیم د ښځو د تعلیم په نوم باندې زمونږ خویندو ته زمونږ ښځو ته څه زده کوي، او بیا مونږ ولې دومره بې حیا شو چې مونږ د خپل خور د خپل لور تپوس نه کوو چې هغوی په کالجونو کې په یونیورسټیز کې څه کوي. آیا زمونږ دین مونږ ته د دې اجازت راکوي، زمونږ قرآن مونږ ته د دې اجازت راکوي، یا زمونږ د پښتو کلچر د دې اجازت مونږ ته راکوي؟ ډېر خلک چې هغه د پښتو دپاره چغې وهي، څوک د زنانو د تعلیم دپاره چغې وهي. تعلیم ښه شی دی، خو په خپل اصولو کې دننه که داسې حالت وي څنګه چې په کالجونو کې د حالات روان دي، او په اکثر یونیورسټیز کې کم د پروګرامونه کېږي، کم فنکشن ارینج کېږي، په هغې کې خاص کر د دې مشاعرو په نوم باندې او داسې نور څه ثقافتي چې کم پروګرامونه کېږي، که د ثقافت په نوم باندې وي نو په هغې کې د ډول او د دغه شیانو نه بغیر بل څه نه وي. آیا د پښتون دا ثقافت دی؟ که د زنانو د تعلیم په نوم باندې څه پروګرام وي، په هغې کې به زنانه راپاسي او بې حیا چې هغه نه به فرده وي نه به هغه شکل و صورت داسې زمونږ د پښتنو یا د مسلمانانو وي. عزتمندو په دې باندې سوچ پکار دی چې اخر مونږ کم طرف ته روان یو، زمونږ معاشره زمونږ نظام تعلیم کم طرف ته روان دی. په یونیورسټي چې څومره سټوډنټس دي هغو هم چې تپوس ترې وکړې د خپل سټډي نه مطمئن نه دي. صرف څومره سټوډنټس سره چې زه میلاو شوم د خاص کر د یونیورسټیز طلبا، نو هغوی بس دغه وایي چې یونیورسټو کې ټول هم دغه د مخلوط چې کوم کلاسونه دي په هغې کې بس هلکان جینکو ته ځان شو کوي، جینکۍ هلکانو ته ځان شو کوي، او دغه یو نظام روان دی. نه تعلیم شته نه سبق شته. پکار دی چې موږ په دې باندې سوچ وکړو او د دې د مخنیوي دپاره چې دی هغه اواز پورته کړو، ورنه زمونږ آینده نسل به داسې وي چې بیا به د شرم و حیا څه نوم په دې قوم کې پاتې نه شي. نو عزتمندو څوک هم زما دا پیغام اورئ، پکار دی چې موږ د دې لپاره یو شو او د دې نظام خلاف اواز اوچت کړو.